السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زموږ یو محترم ورور پوښتنه کړې ده چې صدقه الفطر یا سرسایه چې څومره پیسې جوړیږي د یو کورنۍ ده، که چیرې د هغه پیسو پر ځای باندې سړی مسکین ته جامه ورکړي یا د ضروریات شیان ورکړي یا د خوراک دپاره یو شی ورانیسي، په دې سره صدقه الفطر ادا کیږي که نه؟ او که زکات په پیسو باندې سړی یو چاته د ضرورت شیان ورواخي وروایستوي، په دې سره زکات ادا کیږي که نه؟ د دې محترم ورور د پوښتنې په ځواب کې باید دا ووایو چې پر کم مسلمان ورور باندې صدقه الفطر یعنی سرسایه واجب وي یا زکات پر د باندې واجب وي، د هغه زکات ورکولو یا صدقه الفطر ورکول دپاره خامخا دا شرط ضروري نه دی چې خامخا به پیسې ورکوي. که چیرې یو سړی مجبور وي هغه ته چوټې ورانیسي یا دغه رقم خوراکي شیان ورانیول سي لکه وریجې سوې، غوړي سوه، اوړه سوه، دا شیان ورانیول سي، په دې سره صدقه الفطر او زکات ادا کیږي. خو شرط دا دی چې څومره پیسې د صدقه الفطر دا جوړه دي یا څومره زکات جوړه دي، د هغو ټولو پیسو په اندازه باندې به دته دا شیان وراخي یا به ډېر مسکینانو ته دا شیان واخي. یعنې څومره پیسې ستا د زکاته جوړېدلې، مثلا 50,000، د دې 50,000 روپو به ټولو پیسو به دا شیان اخلي. که چیرې دا شیان دې رانیول 45,000 کالداري سوې، 15,000 در پچت سوې، دا به هم یو غریب ته په زکات کې ورکوي، دا نه سره ګرځولی. خلاصه دا چې څومره پیسې د زکات ته جوړېدلې پر تا باندې زکات واجبېدي، د څومره پیسې د زکات ورکول دا جوړېدلې یا دغه رقم د صدقه الفطر څومره پیسې جوړېدې، د هغه ټولو پیسو په عوض کې که سړی چاته جامه رانیسي، که یو سړی چاته خوراکي مواد رانیسي، که یو سړی چاته د ضرورت لپاره شی رانیسي، په دې سره صدقه الفطر او زکات ادا کیږي، هېڅ حرج نشته. علامه شامی رحم الله په رد محتار کې په 2 ټک 346 نمبر صفحه کې د دې وضاحت کوي، او مفتی رضوان صاحب د زکات فضایل او احکام چې کوم کتاب دی په هغه کې هم د دې وضاحت کوي. والله تعالی اعلم بالصواب.